سلام ګرانو لیدونکو، د نن ورځې څو تازه مهمه خبرونو ته ښه راغلاست. افغان حکومت لخوا د لارو بندول پاکستان تاواني کوي. د خیبر پښتونخوا د سوداګرۍ خونې پخواني مرستیال منظور الهي ویلي که افغانستان له پاکستان سره سوداګري بند کړي نو پاکستان به ډېر لوی زیان وویني. هغه ویلي ازبکستان او روسیه افغانستان ته بوره صادروي. افغانستان موږ ته اړتیا نه لري بلکې موږ هغوی ته اړتیا لرو او زموږ صنعتونه به سخت اغیزمن شي. د منظور په خبره ایران، ترکیه او د مرکزي اسیا هیوادونو د افغانستان بازارونه نیولي او پاکستان به نه یوازې د افغانستان بازار له لاسه ورکړي بلکې د منځنۍ اسیا بازارونه به هم له لاسه وځي. د نوموړي په وینا هره ورځ شاوخوا 500 تر 1000 کانټینره د افغانستان او منځنۍ اسیا پر لور روان وي چې پکې کینو، کیلې او تازه میوې شاملې دي او که دا بند شي د سلګونو میلیونو ډالرو تاوان به راواوړي. شهباز شریف د پاکستان پارلمان کې طالبان او هند په وروستیو بریدونو کې په لاس لرلو تورن کړل. په اسلام آباد کې د تیرې ورځې له ځانمرګي برید یوه ورځ وروسته د پاکستان لومړي وزیر شهباز شریف د دې هیواد په پارلمان کې هند او افغان طالبان د پاکستان په ترهګریزو برید کې په لاس لرلو تورن کړل. هغه هند ته د افغانستان د بهرنیو چارو د وزیر سفر له دغه هیواد سره د طالبانو د همکارۍ نښه وبلله او ویل چې ډیلي ته د امیر خان متقي سفر پاکستان ته یو څرګند پیغام ورکوي. د پاکستان د کورنیو چارو وزیر محسن نقوي ویل چې بریدګر په افغانستان کې له خپلو تنظیمونکو سره په اړیکه کې و. لومړي وزیر شهباز شریف هم اعلان وکړ چې د بریدګرو په منځ کې افغانان هم شامل دي خو افغان حکومت بیا تل دا ډول ادعاوې ردوي. منظور پښتين وایي پر خپل ځان هر ډول فشار مني خو تر هغه چې له پاکستاني حکومت خپل حقونه نه وي اخیستي هیڅ کله به شاته نشي. پښتين دغه څرګندونې د پښتونخوا امن جرګې هغې کړنې په غبرګون کې کړي چې پکې د پښتون ژغورنې غورځنګ غړو ته وینا نه وه ورکړل شوې او دغه راز له جرګې وروسته نادرکه کړل شوي دي. نوموړي ویلي د پښتون ژغورنې غورځنګ غړي د پاکستان له لوري پر پښتنو د ظلمونو په غبرګون کې د دغه هیواد قومي ترانې ته ونه درېدل چې له عمله د دغه تحریک خلاف پروپاګند پیل شوی دی. پښتين وایي وروسته له هغه چې له دې جرګې څخه د یاد غورځنګ غړي د احتراز په توګه وتلي نو بیرته د ستنېدو پر مهال لادرکه شوي دي. په دې پلاوي کې حنیف پښتين، نورالله ترین، عدنان او ګوهر شامل دي. وروستي معلومات دا دي چې دوی د پیښور پولیسو لخوا نیول شوي او نامعلوم لوري ته بیول شوي دي. زلمی خلیزات پر خپل اکسپاڼه د پاکستان پوځي رژیم د پارلمان لوري د تازه تایید شوې طرحې په غبرګون کې لیکلي چې نن د پاکستان لپاره خواشینونکې ورځ ده. نوموړي زیاته کړې چې د دغه هیواد پارلمان پاکستان کې پر شته نیم ژوندي دیموکراسۍ هم ګزار وکړ. خلیزات پر خپل اکسپاڼه لیکلي د پاکستان پارلمان په ناخبرۍ کې د دیموکراسۍ د له منځه وړلو لپاره رایه ورکړه. دوی د یو استبدادي پوځ مشر تر واک لاندې رژیم ملاتړ وکړ. دا په داسې حال کې ده چې تازه د پاکستان پوځي رژیم پارلمان هغه طرحې ته د تایید رایه ورکړې چې له مخې د دغه رژیم د پوځ د مشر واکونه او صلاحیتونه بې ساري لوړیږي. ملا برادر د پنجشیر د پارندې برېښنا بند د ګټې اخیستنې مراسمو ته ویلي چې په افغان حکومت کې جوړونه او پراختیا شعار نه بلکې عملي اقدام دی. د ښاغلي برادر په خبره افغان حکومت د انرژۍ په برخه کې د ځان بسیاینې لپاره مؤثر او عملي ګامونه اخیستي او هڅه کوي چې هیواد له صنعتي او بنسټیز پلوه پرمختګ وکړي. نوموړي ویلي موخه دا ده چې افغانستان په راتلونکي کې د برېښنا په تولید کې بشپړې ځان بسیاینې ته ورسیږي او له ګاونډي هیوادونو د برېښنا واردات ته اړتیا ونه لري. ښاغلي برادر زیاته کړې چې ملي پروژې لکه د پارند برېښنا بند د افغان حکومت د پرمختګ، هوساینې او اقتصادي خپلواکۍ پر وړاندې د ژمنتیا نښه ده. یاده دې وي چې د پنجشیر د پارند برېښنا بند د 8 میلیونه ډالرو په لګښت جوړ او نن ګټې اخیستنې ته سپارل کیږي. یاد بند به د 4 میګاواټه برېښنا په ظرفیت سره شاوخوا 4000 کورنیو ته دوامداره برېښنا چمتو کړي. صالح وایي قطر له پاکستانه د افغانستان د څوکیدارۍ رول اخیستی دی. د افغانستان د مخکني جمهوري نظام مرستیال ولسمشر امرالله صالح وایي چې پاکستان یا د قطر هغه رول نه دی درکړی چې د طالبانو د جوړونې په بهیر کې لاره او یا قصداً له پامه غورځولی دی. هغه وایي د افغانستان د څوکیدارۍ رول اوس د پاکستان له لاسه وتلی دی. صالح پر ایکس پاڼه په یو پوسټ کې لیکلي اسلام آباد هیلهمن وایي چې یو ځل بیا د افغانستان څوکیدار شي او د طالبانو له لارې د امریکا او اروپا د بشري مرستو د ترلاسه کولو وسیله پیدا کړي.
صالح وایي پاکستان د هغه رول په تمه و چې په 1990 لسیزه کې لاره د هغه په خبره دا ځل قطر وتوانید چې دغه رول له پاکستانه واخلي. نوموړي زیاته کړې ده قطر د لویدیځو هیوادونو څخه د ښکاره مالي مرستو ترلاسه کولو پرته د طالبانو د بودیجې یوه برخه په پټه تمویلوي څو د یادې ډلې له ړنګېدو مخنیوی وکړي. د صالح په وینا دوحه په دې کار سره د طالبانو د واکمنۍ په ټینګښت کې ځانګړې برخه لري. صالح خبرداری ورکړی ښایي قطر د پاکستان هغه وړاندیز ومني چې غواړي په خپله خاوره کې د پاکستاني طالبانو غورځنګ TTP دفتر پرانیزي ځکه قطر د طالبانو د ملاتړ تجربه لري او ښایي یو ځل بیا ورته رول د سیمې په کچه تکرار کړي. افغان حکومت بیا تل دا ډول ادعاوې ردوي او وایي افغان حکومت یو خپلواک حکومت دی او د هیچا تر تاثیر لاندې نه دی. د پښتونخوا د ملي عوامي پارټۍ مشر وایي هغه د ټولو هیوادونو سفیرانو لیکونه لیږلي او له نږدې ورته څرګندوي تاسو چې د دې بې استازي حکومت سره تړونونه کړي دا د پاکستان خلکو ته د منلو نه دي. هغه زیاته کړې د نړۍ خطرناک هیوادونه غواړي دغه سیمې د مدني زیرمو لپاره د جګړې ډګر وګرځوي. محمود خان اڅکزي د چهارشنبې په ورځ پر ایکس باندې لیکلي زموږ واکمنان د عقل په ازموینه کې دي او دوی هیڅ عقل نه لري. د نوموړي په خبره د نړۍ خطرناک هیوادونه غواړي چې دا سیمه د مدني سرچینو لپاره د جګړې ډګر کړي. هغه دغه راټینګار کړی چې د ټولو هیوادونو سفیرانو سره به وګوري او په واضح ډول به ورته ووایي چې د پاکستان تړونونه لغوه کړي. اڅکزي زیاته کړې موږ پریکړه کړې چې د ټولو هیوادونو سفیرانو ته لیکونه ولیږو له نږدې به ورسره ووینو او په واضح ډول به ورته ووایي کوم هغه تړونونه چې تاسو د دې بې استازي حکومت سره کړي د پاکستان خلک به یې ونه مني. هغه د پاکستان حکومت ته خبرداری ورکړی که تاسو غلا وکړئ زموږ ماشومان ووژنئ زموږ خویندې او لوڼې بې عزته کړئ نو موږ به هم پر تاسې ژوند حرام کړو. ایران افغانستان د سلما بند د اوبو د خوشي کولو غوښتنه وکړه. د ایران د بهرنیو چارو وزارت مرستیال کاظم غریب آبادي په تهران کې له افغان سفیر سره د لیدنې پر مهال سلما بند څخه مشهد ته د اوبو د خوشي کولو غوښتنه کړې ده. هغه همدارنګه د هلمند د سیند د اوبو د حق په اړه هم خبرې کړي. غریب آبادي د چهارشنبې په ورځ پر ایکس باندې لیکلي چې له افغان سفیر سره په لیدنه کې د کابل د وروستي سفر پر مهال د شویو هوکړو د تعقیب او د هلمند د اوبو د حق په اړه بحث کړی دی. هغه زیاته کړې په دې لیدنه کې مې په ځانګړې توګه ټینګار وکړ چې د سلما بند اوبه باید خوشي شي ترڅو د مشهد ښار د څښاک د اوبو یوه برخه چې د ډیرو افغان کډوالو کوربه هم دی د دوستي بند له لارې تامین شي. سلما بند د هرات په ولایت کې د افغانستان د پخواني حکومت پر مهال د هند په مالي ملاتړ د شاوخوا 300 میلیونه ډالرو په ارزښت جوړ شوی و. په تهران کې افغان سفارت هم ویلي چې دواړو خواوو د افغان بندیانو د وضعیت د کنسلګریزو همکاریو د اسانه کولو او په ایران کې د میشتو افغان کډوالو د ستونزو د حل په اړه بحث او نظرونه تبادله کړل.